الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استحيوا من الله حق الحياء قالوا إنا نستحي من الله يا نبي الله والحمد لله قال ليس ذلك ولكن من يستحيا من الله حق الحياء فليحفظ الرأس وما وعى وليحفظ البطن وما حوى وليذكر الموتى والبلى ومن أراد الآخرة آخرة ترك زينة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة صدق خالقنا العظيم خواجي عزت مني مسرونی کسرونی داکین حدیث شریف چه دیتوس پا مخ که مو بیان که پدا که رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ایچو داس اهم شایب بارا کی پو مؤمنین بندی مسلمون بندی تینگورای کو چی کچیر یو سڑای اختای نالر ها حیا کڑل غوڑی زنی شرمیجی زکا چه دای آغا ذات تای چه پیدو کا ولی کڑی دی بیا چه کیم ذات دارش گڑ در سراوکو احسانات در سراوکو واقعی ایدغ پا مخ کے بیا دیدنا فرمانی کرل ایدا بیادابی کرل واقعی دیرا دی حسرت والا کی سادو او کچیر چوک شپ یجی بیا پکور دو چی پدا زن کسی احسانات بونده اختای چه چر شکریه ها دا کهوی سڑای دا لر ایدغ ربنا حیا حکو دینا فرمانی پا اوقات که دا لر شا
شرم هم محسوس وي میشتوس په دنیا کې اخپل ناموس او د عزت بچ کول د پورا بے ځای داس نشه حرکات لوړ کینا چپابوندې د ذاتی د شرم سره مخامخ شي په یا د خاندان د شرم په کیسه کې ور سره گیر شي اداس کیسه نه مشتو س ډیر څنګوای چې دا کیسه یا دغ مقام ته زه ځکه نه څه چې شرمېږه اچانه د عام انسانونو نامیز شرم محسوسوي چې دا مې تربیر دای عزیز مې دای پلونکای دای پلونکای دای یا د موسره احسانات شګړې کړې دي د په مخ کې زه دا عمل نه شکړلای ځکه چې پورې شرمېږه دی اغنا اسلام ډېر عجیبا مذهب دی د دا خپل پیروکار ته عجیبا دی اختای پاک ته فرمان برداری د اطاعت عجیبا درس ورکوي چې کیم سړای څومرا زیوت د حیانا ډاکوی دا سړای ډیر د نیشتوس بلکې د هر چا په نظیر کې د احترام او د عزت پسترگه کو تشی آ وجه چدو چه میشتوس مؤمنین مسلمون دا حیا دا شای بولی چه دا لازمی دو دی ایمان سرا چه دا چو پورا پچاک نوی دی اغ ایمان کامل مکمل نشی کے دلائی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ یوز کے یو صحابی روایت کو حضرت زید بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اویل ان لكل تيد خلقا اے دے محمد یونی دے ہر دین دے ہر خلق دے پورا خپل یو مخصوص خوین عادت نبی آدے داد شولی یو امتیازی مقام وی پخپل دار کے دے اغ دین ولی وخلق الاسلام الحیاء او دی اسلام اخ شادت امتیازی مقام پر طول دینینا کے آت سشدائی حیاء دو یعنی حیاء دارا ہم شایدائی چه رسول اسلام وویل چه پر طول دینینا کے زون زون تا پا اخلاق کے پا عادات کے پا خوینہ کے یو امتیازی مقام دے ہر امت دے ہر دین خود مو دے دین اسلام دے خلقے اغا شخ خوی اشا امتیازی مقام آ حیا دو چھے کلا حیا بھی باس دا مؤمن صحیح مؤمن ویسی پدا جا دین اسلام دا دے حیا دے ایمان سرا زکا ضروری گا رلی دو چھے رسول اسلام پا بلزی کے یائی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یائی چھے رسول اسلام اولل
إن الحياة والإيمان قرناء جميعا اید مؤمتیون اے مسلمون اے مؤمنین دا خبر شاپ زین کے یدل رئی چه دا حیا او ایمان دا دو سرا داس پیو جی شاینا دی پی وستی پیو جی پلا پوری فَإِذَا رُفِعَ أَحَدُهُمَا رُفِعَ الْآخَرُ چه کلا پدا ایمان او پا حیا کے کیم یو شاید چانا پور تکلائی شی لرے کلائی شی ابل خود بخود دے دنا چشائی شی لرے شی ایو کاس دائی مؤمن زن بولی دائی صحیح مسلمون زن بولی خو پا دکے حیا نشتا دائی صحیح مؤمن نشی کے درائی خبره ده دغه چه میش دوز پا ماحول که کچیر پشا انداز بنده پشا اخلاق بنده ده حیا سرا سرا ده دین و ده اسلام بلکه ده دنیا کاروبار تجارت ویلور نوز هر شای پا صحیح انداز وی ده ده دنیا و امور و ده حور سرا شدی آدی ایمان ولا خوبیا دس کی سادو چه پلا پور تاڑل یہ کی سادو حیا او ایمان دا سرا جدا کے دلائی نشی زکا الحیا شعبۃ من الایمان دا حیا دی ایمان و حسادو چه کلا تا مؤمن دے چوک بولی دا پتو کیو حیا وی بے حیا نہ بغیر تو مومن صحیح نہ سے گرز دلائی دا میش تس کے دیر کام شای بولی خو دا حیا دی میش تس تے پورا اے دنیا پا دیر شای نہ کے خو پایدار کویر کوی خود جنات گارنٹی ہم پا دا پورے دو الحیاء من الایمان حیاء دا تشایدو دا دی ایمان ندو والایمان فی الجنہ او دی ایمان بدلا بل ہیت شاینست دی اللہ سرا صرف و صرف و جنت وی یعنی دے تو ایمان پا حیا بندے صحیح دائی دے حیا موجودگی اشتا دائی بیا دے تو ایمان ایمان دائی او چے کلا دے ایمان ایمان سے خود پا خود چشائی اے جنت بدلے انعامات سے گڑ و تو تا پہ انتظار دی والبداء من الجفاء او بے حیائی ظلم زیوتائی دا چشیدی دا دیر بدبولائی دائی دا بے حیائی دا زیوتائی دائی والجفاء فی النار او دا زیوتائی دا بے حیائی دغے بدلے بیا چشتی دا جہنم دائی خود پا خود دا زنیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشادات ترتا بیانو چپ زون کے چکلا پکین سڑی کے حیا بھی داغا صحیح مؤمن کے قدائشی او چکلا دائی صحیح مؤمن وگر زدہ خود بخود جنات احسانات آشگڑ انعامات ودتا پہ انتظار دی داخو میشتوس پا دا کسی نپیجی سارم نپی خلصیجی کنی چکل اچوک پا جن زینہ کے پریوائیتینہ کرچی چکتائی پاک چکل دے چا دے تبا کولے
e barbadaul e radea wako. Inna Allah azza wa jal idha arada an yuhlika abdan. Allah farmiche kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam farmiche kala Allah de cha de barbudi de taba ka wal faisala waku bya nazaa minhul haya bya de ab insaan na haya lare ku be haya ku da de cha de barbuduli cha la faisala waku insaan na farishte na balki khaliq e kainat چه دا مزکی اسمونی نه هر شایی جڑ کردی دی دا چه کل فیصله وکو ده چاپ باراکی چه تم باس چه شایی کلی ده تو پا باراکی نه فیصله دا وکرلا چه تا دا پستی ده تبایی پا مقامات که ورچی بیا ده تو نه چه شایی شی حیا وخلی به حیا شی به شرم شی انسانوں نے بے انتہا شرم نشتوس محسوس کری گناہ نہ کی بیزاوی لور دوست نہ کی آغا لباس میں باز چے وہ غندی آدھے شرم دے عورت چے کیم مقامات تی پابن دے دے چے گاول سرم نشتوس آغا کپرار باروبارا کی دے چرشی دے پورا دے وہ انسان نہ حیاء کے شرمی جے خلی سوچ وکا رب کائنات چه پیدو کڑ آئی اغ ذاتنا احسانات یہ دی شگڑے دی پا مختلف شکلینا کی اتو سرا خوتا دے اغی ذات نا شرم نا پا گناہ پر ازن شرم جی نہ پہ عبادت پورے پورے شرم زنے شرمی جے نہ آغا امور چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ شلی دی چے کا چوک غوری چے مو دے اللہ نہ حیاء وکڑائی آغا چو شہینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وخپل صحاباتا وشائی ورتوی ورچه دمو صحابا دے اللہ نا حیاء کئی شرمی جیدنی استحیو من اللہ حق الحیاء دے اللہ نا داس شرم وکئی چھ لکا چرنگی چھ دے داد نا دے شرم کڑلے حق تائی داس دنے وہ شرمی جائی صحابہ ورتوویل چھ یا رسول اللہ قالو انا نستحی من اللہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ اے دے اللہ نبی میش خود اللہ نہ دیر حیاء کی دیر شرم زنے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو چلائی سدالک نا داتا حیاء نیئی تو اس دے حیاء چاکی مانا مقصد مفہوم دائی پامسار ندائی خلوص لج آشائی دے مناس داکی چھ زیدر تا وشائیو چه دی اللہ نا دی حیاء کڑل یائی چشتا او دی حیاء دی کڑلے کیم کیم امور دی ولیکن من یستحی من اللہ حق الحیاء اے صحابا زیدر توشائے چه دی اللہ نا دے سائی پسائی مانا دے حیاء کڑلے مقصد مانا دادو چے زم پہ پوئی کا آت سشی فلیحفظ الرأس وما وعا
اے دے موسیٰ آبا تو اس دے دخپل سار حفاظت وکی وما وعا او چھ دے سار سرکیم اندامین لگے دلی دی دا ہم پا کنٹرول کے والا رئی آشائینا وشائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ دے اللہ نا دے حیاء کرل چھ زدر وشائیت صد دی آو شای چه یو توس خپل دی سار حفاظت وکی او ورسارا چه آکیم ایسار سارا لگه دلی اندامینا دی آغا دی باڈی حیسی دی غوش دای سترگا دو خلط دو دماغ دی دا مختلف اندامینا پسار پوری لگه دلی دی ای دغه ها تو اس احتیاط و کئی پہ استعمال کی وَلْيَحْفُظِ الْبَطَنَ وَمَا حَوَا او ویر سرا تو اس دیکھ پلے گڑے ہوں حفاظت و کئی ویر سرا دے اغے گڑے سرا چکیم زائین اللہ کے دلی دی اغے ہوں احتیاط و کئی یعنی ناستای پناس کے زڑا دای مائدہ دو دا دے تو دے زڑا سوچ فکر دا بروبار کا عقیدہ بروبار کا سرا سرا مائدہ تا دے حلول حروم تمیز حلجو کا یعنی دا دے اللہ نا دے شرم دلول اشائی نرتا وشائی چھ مقصد دا دائی وَلْيَذْكُرِ الْمَوْتَ وَالْبَلَا او عید محمدیوں نے عید موسیٰ باعی آخرہ پورا ارتلین کی ٹول دے محمدیوں نے دا کی سایو دلا رہی چھ دے سار سرا سرا دے گڑے سرا سرا توس دے بلی وشی اہم شی ضروری اغہاں توس لر دے مارگ ہاں یو دیر لارئی والبلا او پا مارگ نا دے ورست جواند ہاں دا ہاں لر پزڑک دا کسی یو دیر لارئی در سارا دا شایینا چے چوک دے سار حفاظت وکو دے گڑے او دے قیامت دے مارگ دا منظر دے جونتا ہمیشہ پزین کی بھی ایدخ ساڑی ناو کیدائی نشی چھ گناوش زکا پسار کے اہم اہم شاینا دماغ دی دماغ اختیات و پچا انداز کے داو دے خرور نا دے تکبر نا دا دے اختائی سرا دے شان دے برو برولی ناوی توسو تی دانا چھ پا جونلا فرعون جوڑ کے بلکل تو تا دنا کس چھ خبر اکو تے دے برداشت آغا آخری پارا دے واس مونتا وکی زیور سرا نا دا دماغ دا سر دا پا عجزی تا ٹیٹاوی اختائی تا اے اختائی چھ کیم احکامات تی پا بندو تو تشای صحیح عمل کی صرف و صرف لوی دے چا دے پورا دو اگ دے اختائی چا دے مزک دے آسمونے دے ہر شی چشتان دائی پویدو کوین کئی دائی وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ او لوی دے اگی چا دے پورا دو چے آچوک دے ازمک امزک دے آسمونے دے ٹولے کائنات خالق تائی وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ او دائی دیر زبردست دے حکمت والہدائی چی دا کیم کائنات کیم سسٹم دے جوڑ کڑائی دائی ایمیش توس خویا پخپل زون حسار نخلصی جی ایچانا جوڑی آ دے مور دے پلور دے مانائینا چی میش توس یہ پا کتابی نا پا آرش پا مسالی کے یہی چھ دا شای مردور دا پالیت تای چھ پچاولا گیجی آ پا پالیت شو جوڑ دے اخشینا
o din de mij de ma e mij kise ce lor de zun nam aga andaz zur kadai dai ce pdanza ka ce kala raun shi mij pzen ke da vich danza ka ka ce da sada chwai de musara alan ke da asna wala tamshi fil ard maraha O e insana ce ponza ca bunde cala tu scadam o halai pe țai pe gurur sara pe tăcăbur sara pe da tarike ma pe rauni jai ma pe țai Inna Allah la yuhib kull mukhtalin fakhur Beshak Allah har maghrur o de zun chak balin ki khalq che dun داسیایی چه زا خود یو مقام ده غرور پا انداز بندیایی ده خلق بلکل نخوشوی نو پا ایسار حفاظت نمراد ده چه پا غرور مکا تکبر مکا ده ورسارا پا سار که آج رسول الله صلی اللہ علیه وسلم ویل فَلْيَحْفِذِ الرَّأْسَ وَمَا وَعَا اے انسانونه د مصاباتوس دا د حیا د کړلې طریقا چې ز در وشایا دا چې توس ته الله نه چې حیا کې دا سار او د بسار کې آن دمینا اعزا چا کیم لګې دلی دی د دغه حفاظت وکي زبا یو اهم شاهد پکې پسار کې احسار په اندامینا کې په اعزا کې خوکا دا زبا قال الله قال الرسول یه بلل شی خبر اکرلی ای خال که پمانس که سلحا شوولای کردار ادا کو دا زبا ستی زبا ما بولا دا آغا نوم پا دنیا که زمس در تاور کولای چو آغ مقام تا ادغ الفاظ وراسی جی خو کبیا چیری دا غاز زبا بے حیائی تا لڑلا دا غاز زبا دے اختائی او دے اختائی پنا فرمانی کرا اون اسوا بیاتر شای سو والبضاء فی النار او دے بے حیائی مقام آجزوی بیا ترشای دای اے جہنم دای زبا دو جہنم ترسایوی خبر ادا چه میشتوس چه گئی در چگی جی پا کتابی نا کرچی چه طول دی باڈای پورزی والا جامع شی زبا تا یسول شیری کو اذا اصبح ابن آدم چکلا پکین کاس پندے گئیت شی قال الاعضاء کلها تکفر اللسان طول اعضاء دا شیری شی وویائی و چشیتا و زبا تیو آجزی شیری کو یو فریاد شیری کو طول اندامینا پا آجزی ورتا و داری جیورتا ہے چھے اے زبے دے چشی فتقول ورتاو یای اتق اللہ فینا دے اللہ نا و درسا دے میس پا بارا کے ماکا اے زبے میس ٹول و تتا جزی کی فریاد درتا کی چھے تا لج دے خطائے نا ویرا وکا چشی فَإِنَّمَا نَحْنُ بِكْ مِيش ٹول پا تو پورے تڑلی فَإِنْ اِسْتَقَمْتَ اِسْتَقَمْنَا کچرے زبیتا صحیح استعمال شوے مِيش ٹول نجات میندہ مِيش ٹول پا سیخہ شوی وَإِنْ اَجَجْتَ جَبْتَ کچرے بیاتا
کاجولای دیوکا ای عواجا جنا بیا میش ټول تباش وی بربود شوی ټول دی باډای ټول اندامینا وزب تسول کو چه از راه خدا ما کا دی خدای دی پورا سی خسا نن میش توس دا زبا خدای پاک ته پو خیر کی استعمال کو پشگڑے کدے استعمال کو اے دین دے دین چارے یا دے خالق پمانس کی دے صلح پا انداز کی دے اختائر خواہ استعمال کو کانوی دا دے زب فریاد کیا عزا دے اندامی فریاد چکیم و زبا تاشی ورطایائی چھے دے تو دے سیخولی پا واجہ بندے میر سیخی جی کانوی میر تاباسوی در سرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیوزی کے صحابہ تول قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من یضمن لی ما بین لحیین اے انسانوں نے چھ متاسوک دے دغه دوی زنی پومانس کې کینه ټوکړي ا دغه زما ورارو کو و بین رجلی او دے دوی ورانه پومانس کې سزا سړای دا د شرم مقامات د حفاظت زما ورا کو چې میجو دا درو د سایل یار نما سوا نہ غلط استعمالوی ا دغه په بارا کې اذمن لول جن اے دخ کاس ززما اوراوایا دے جنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغا ذات چامیش توستے دا خوش قرآن رسولای دای دا دین اسلام چا دانن میش تو شکر پو کجی چا مسلمونی اے دا امتیونی دے اغ کی صادر تک آس سیئی چا متدازی مورا روکی چا دا دے دوی زنی پومانس کے کیما زبا او دے دوی ورانی پومانس کے دا دے شرمگا کی مقامات تی اے دا غی دے زموری متدازو گارنٹی روکو چا داو میر صحیح استعمال آئی دای دے جانات زمورا دای وخلی میش توس زبا آنور خوچکی آدے چکلا زبا سائی بھی اے دنیا خوپریش دا آخرت احسانات بے انتیاد سراشی کنوی اختائی پاک لانت اللہ علی الكاذبین دا زبا دے دروے غویلل دے دروے دے پا بنیاد بندے بیا دے تو دے سرشی اللہ دے لعنت مستحق کرزے جے اللہ لعنت پچائی آئی چپا خالق تا دے اللہ لعنت ویچا دروے گی آئی وچ پوچا نیشتوس دے خوان دے پورا سرشائی آغا دے گاپ دے پورا دے مسخارے دے پورا دے ٹوکے دے پورا چھے نور نبی اے دخ زب داس استعمال وکی خالق و خوندی یو ڈراما خوندے وکی نشتوس خو وچ پہنچام دے اللہ لعنت زون حق دوری وگر زاول خطائم دا دے اللہ دے لعنت نمیشتوس چول وسو تی آنور خوچکے ایرا رحمت فرشتی پہ بارا کرچی اذا کذب العبد تباعد عنه الملک میلا ننتن ما جا ابی چکلا یو کاس یو انسان درویغ ویائی اے دخ درویغ ویلالے پواجہ بندے اے دنا آفرشتہ یو میل لرے پونڈا ہوائی اے دا دے بد بویائینا اے غی درویغی دے خلینا
داس بدبوئی پہلاو شی چا دا پخلبو نکیم چویلوی آد رحمت فرشتا پا میلی نالر پاریش دنی دا چرشی دی اغا شیا دی چا میش توس تا رسول اسام یای چا دا سار حفاظت یه وکی کانوی دیر دی شرم کی سادو څومرا غیبتی نمیشتوس په دا ژبه کې ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا آیا توس اے نوست خلک اے د مومتیون دا څوک خوښوي چې د خپل مړه ورور غوشه توس وخوري دا څوک خوښوي فکرهتمو حالانکه توس د داس کیسې نه خو نفرت کوي هیڅوک خپل مړه ورور غوښه نه خوري خو په غیبت په باره کرچی چې دغې داس ګناه دی لکه خپل د مړه ورور څه شی غوښه سړی خوري په دی رنګ سترګې دي غوژینه دي ادغه حفاظت کی الزنا العين ان نظر دے زنا دے سترګې دا دا نظر دای چې دا پکې مې سترګې باندې تکاتل کی کا دا دے بے جا وګه وغړولې دا دے تو دار غنا وسو دے دغه سترګې لکا زنا چو العینان تذنیان کلاهما فی النار دا سترګې دا دواړه زناکار دي دا دواړه د قیامت پر ورځ په جهنم کې دغه صحیح استعمال چې څوک نه وکړو جهنم ته په اچیږي وزناء الاذن السمع او دې زنا د غژې دا اروا والفضولیات دا له العاب دا کیم چې د تو د اسلام معنی کړي شویا شادی آغا ته پیار ووي فضولیات به حیاي ته د غژې نه گئی ځوګانی ولیدی اتغه په واجب باندې دا د تو غژ دانی ول دا څه شي دي زنا دو رسول الله صلی الله علیه وسلم تا سیای اختای پا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم اے پیغمبر دا مؤمنین مسلمان تو یا چې دا سترګې دا دای ټیټه غړای ټیټه دا وغړول خو بات شو کانی دا څه شای شو ا دې زنا په گناه کې په جرم کې مبتلا شو وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ او د خپل عادي شرمګاه حفاظت وکي چاکیم د ستر د پردې اندامین هم دي د شد د سړي دا چې غلط به ځای استعمال نشي په ناجایز مقامات کې په نراو ځینې کې ان الله خبير بما یصنعون بیشک اللہ پہ ہر شی بند شخ خبر دائی اے گناہ کرین کیا اے صعوب کرین کیا اے دشے دے باد کرین کے خالقے اے تو پہ ہر کور پہ ہر عمل بندی دیر شا اللہ تشائی دائی خبر دائی پہ ہر دے تو اس پہ عملی نہ بندی دا نظر بچی سدای ادغ په بارا کیرتی ان نظر سهم مسموم من سهام ابلیس دا نظر دا د شیطان د غشینا یو یو زهریلا غسیدای مشتوس خوایي چې پریش دا غنا شایلس په وکسا پردای خور لیرتا نظر وکا دا سوڑی که کسی بولی نا دا چشی دی دا
دا د ابلیس عزیر الایو غشای دای چې پابند تشای په تولا کې تلای دی اهدا زیر الا غشی نه ورست بیا بچ کې دل دا کې دای نشي ضرور و دی په زنا کې په عظیم عظیم گناهینه کې مبتلا کو بیا دې تو دې چټ تیر تاغ لیار نوی من ترکها منی مخافی چاچ دا نظر دمو دے ویر دیو جنا اے دغی حفاظت یوکا چش یوکا ابدلتو ایمانا اے غی پا بدل کیوز دس ایمان ویر نصیب کا یجد حلاوتو فی قلبی چه اخوان دو دای پزڑکی محسوس کو داد شیطون ده نو منل دا نظر دیر بچ کو داد ار بچ که دی اللہ دی پورا خطای پاکی بدلی ای اخ ایمان دیر کوی چه اخ خجلات صاحب ایمان دی ایمان چشتن تا پتا لگیجی او پزڑی نا کی آ خلق بیا محسوس کوی خواجی عزت منی دا چو شاینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشتوستا ٹنگو رائی کو چه سار حفاظت وکی ورسرا دوام وليحفظ البطن وما حوا اے دے مصابا دا گڑا اے دغی فضات وکی اویر سرا چیا چومرا شاینا تا دا گڑا مشتمل دو کیم اندامینا کیم آزا پا دا گڑا کرچی دے دغی سی تو سشی وکی حفاظت یا وکی گڑا کی دینا نا آزی زڑا دائی اے دغ زڑا اصلاح دیر پار سونا طریقہ بندی شی خو دیر پا نا وڑا وڑا عملینا دا بیا داس زنگ و خلی چه دی دغ زنگ رزونا پلب سی زیوتولای آخر دی دا زڑا داس تک تور شی چه دی صوبی عملینا و تو تا پا غری نازن جوڑ شی المینز و تو تا دارا مشکل شی چه پل منزد دارا ول اشار مدر تاویی چه پا وخو می داراوی خورپند یایی وی چو دا توفیق دا سجدی خطای در خواخ لی دا بل ورسرا دی جایز دی نجایز دی حلول دی حروم اشیا دا طول و دا گڑا تا پرب سراوندی نور لحاظا توس ای دی مومتیونه دی دغی گڑی فضات وکی ویر سرا پا دا گڑا که چه کیم آزادی دی فضات وکی دا مایده تا حروم شای ما ویر پیش دا جایز راو چه کیم کاروبار دا کیم استری دو کیم مزدیرا دو کائی آ چه ویر چی دی اغنا چه کیم وینا جوڑی جی ای تو باڑی دی تو اندامینا ای تو دماغ ای تو پا هر شی که برکات برکات وی او که حروم شای ور پیش دی ور وچا وی دا گڑه تا کتابی نا کرچی چه دیوا خوری ایوا خسن حرومه پا ایواز پا بدالا که دی چالویش ریزل منجینا نکابیش نور رسول سام دی گڑه تینگو رای کو پا دوام نمبر بنده وَلْيَذْكُرِ الْمَوْتَ وَالْبَلَا او درما خبر ادا چه مارگ در یو دوائی او ده مارگ نا ده ورست جوان تا حالش سوچ کئی چه چم کڑی دیده جون ده پورا مارگ وٹ سباک تای ده میش توسته چول خالک ده پورا خالک پا جانوزا بنده سرای و خستای وی مردای و خستای وی پا خوره که شخوی پا کور دو چه ده دغنا میشتوس یو عبرت حاصل کی
چه دایی نه نن می ده تو چانو زا وکڑا سابو دا چانو زا ده موی بلا رزو میوی ده بلوی نور لحاظا مارگ یود لارای داس شایدائی مارگ اینما تکونو یدرککم الموت اے خال کے چپار کی محاس کے پار کی انزوئی کے چوائی توس مارگو توس تا زندر رسائی ولو کنتم فی بروج نشید اگر کا توس پڑیر شو شو مضبیت مضبیت کلے بیلڈنگ کی نا کہ وہی بیاو ہوں دا مارگ در چی نور خبر آتے چرشی اے مارگ ہوں یو دال رہی اے ارچی اے رسول اللہ صاحب حدیث شریف تائی چے وشور کاس آدائی الکیس من دان نفسه پتوس کیا کلمند وشور سڑائی آدائی چاد زون محاسبہ وکو یسو بیا وکو چی پریز کے میں کیم عملی نا وکرل سر شایی نا وکرل آیا دادے شے گڑے ولوی کادے بات گڑے ول دی اے تو پدا پا واجب ہوندے اے دا غیام علی دے کڑلے پا واجب ہوندے دے تو تا خیر در ورا سدا او کا نقصان در ورا سدا وعمل بمال ما بعد الموت او عمل کئی پا مارگ نا دے ورستے دے زون دے پورا ہاں یای چاکل من سڑائی آدھا چه ده زون پا دا کڑاوڑا پونده ها سوچ کو میر الحمدللہ ثم الحمدللہ چه دا توفیق کی روکو ای جامتا چه دولتا منزتا مزندر وراسو مسالیم وار واولی خطای داده عمال کڑلی میش توستا توفیق پر نصیب کو خو ورسارا دا خو پا مخصیطان چه پا بیسترا که میشتو سمالی لر پا دخشی بنده چه میشتو سوچ کی چه پال منزا گاییز تاک بازور ای خال که سر خبری ای دغ حساب کتاب لر ولا گوا چه تو پا خسارا که یه پا نقصان که یه که پا گاٹا که یه وَلَعَاجِزُ مَنِ اتَّبَى نَفْسَهُ هَوَا او کما کل انسان آغا انسان دائی چه دائی دی خپل خواہشات تیتا بیدوری وکو چه نفس سویر تیائی زڑی سویر تیائی آکڑا وڑتا دائی وچ لبائیک وچ حاضر بیورتا آقا دی گناہ اموروی کدا بے حیائی اموروی کدا درویغ چاروی کا غیبتی نوی کا حشیمتی نوی دا ټول کوکو دا دولتا چرشی نفس خواہشات اولی کسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی چھے کما کل انسان آدائی چھے دے نفس تے خواہشات اولی کسی او مننے وَتَمَنَّا عَلَى اللَّهِ باوجود دے دے اے خواہشات کسی بندے عملی نہ کری دی او دے دا دے اللہ نیا نور امیدینا هستا دای دا امیدینا ایل هستا چه یاو اختای ده تو سرا شگره وکو نا اختای قانون دان دای تا غلط چار الیاره کا دایو خود با خود ده جهنم پیسالی ده تو پا حق کو نیک چار الیاره کا ای تو مقام و جنت گرجی جی شاہ خواجه عزتمنه دا حیات و رسول اللہ سام پا دا چو الفاظ که بیان کریه دو چه دی اللہ نا شرم وکی دی اللہ نا و شرم جی پا کیم انداز بنده یو دا سار او دی پسار که چه کیم اندامی نا دی دا دی گناه نر بچ که و دواما دا گڑا دا دی حرومه
e dă gă așia ne arbați o dram marg iud la răi o pă margi ne avrăste zvânt bunde lăș suci căi lăș das da suci pe ca ce nânde băl zânie tără liu să bude tu tără liu te dai nășii ce de tu na gâna oși nur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam iai ce da ce șaidu da hayadu da iman dai da de khutaina sharmidal di nur khutai pak ta mishtu so tulta da de sar de gunaina de gade o de marg ul shayan da khutai po zadak ke da ghas kshinawi e da ghanam da khutai be parwana ko che da as ghafil shi zane che o yai har arez da januzi che de dal stana mishtu sinawini plonkai nan mardai plonki elan dai plonki o kur dadu che de dag na mishtu so sabak hasil ki paji izat mane nur da das umur di che da da sarai das na buli de sar hifazat te starge de zabe de goje da de zana de gade da hifazat mushkil handai kho بے انتہا آسون ہدائی چھے سڑائی ملاوہ تاڑی گرتا خطائی دیا میشتوس تا ٹھولتا اے دغے حفاظت ار نصیب کو بلا خبر ادا واقعی دے قوم جوانون دے دیر مبارک باد حق دوری دی قابل دی زا مبارک باد ہوں چولتا پیش کاو چھے پدا سخت مشکل رزی دے سوڑا پا حالات کی دے آمان نارا چگا کڑا پارین دائی دے حکمات سارا یو دے معایدے پا انداز کے پا اخپلا کیسا کے کامیاب شول دا دے چول قوم دے پورا دے فخر کی سادو امیش دا پدا جوانون خطای دا غاست بارکات چشتندائی کو او خطای دا مزید و دیتا دا غا دے داز جدو جد چی دے قوم دے فائدی اے دا غی دے پورا دا خطای دا غا خزمت دے پورا ہمیشہ داز چانتو لاری چی دا کسی کے ہمیشہ خالک داوگون ہاں گوشتی دی دے امن دے پورا ہاں دیر خال کے دل دل ضروریات تی چاو شہین آئی سرائی سور دی باندی دی آتا ہوں داو وہ کئی خطای پاک تا آمین یا اللہ پاکا دا چھ چم وویل ومار وویل پخپل دربار کے قبیل منظیر وگرزاوی یا اللہ پدا بندے ومیش ٹولتا دے عمل کڑلے تو فکر نصیب کے یا اللہ دے میر دے سارے تا حفاظت وکے یا اللہ دے میج دا دے گڑے اے دا غیتہ حفاظت کے چھے ناجائز حروم اشیاء نشیور داخل او اے اللہ ومیشتا دے مارگ یا اللہ یا پا مارگ نا دے ورست دے جون دا غی آغا دے ید کولے دا غا توفیقر نصیب کے یا اللہ دے حضرین چھے چا حجتین اوی آئی پیراو گرزوے یا اللہ دے چا چا مشکلاتی آ مشکلاتی رفع دفع کے یا اللہ کور پہ سفرم پہ خیر و آفیت کے لارے یا اللہ اچا مردگون شئی میزور خبار نوی آ ٹول خالق تا اے اللہ دائی وا فتحہ و بلے اے اللہ دے دائی کبرینہ منور کے اے اللہ جنت الفردوسی پہ نصیب کے اویر سپاری دے خوشی و گرزاوے یا اللہ پس مردگون تے صبر جمیل بر نصیب کے یا اللہ دے بیش مشرون چے چمرا پدائے لکے پدا وطن پرے ستڑی کڑی وے اے اللہ اغی کبرینا منور کے یا اللہ دے شہادتی پا اللہ درجی بندے اے اللہ تفائز کے یا اللہ داغا دے دین مرکزین دا غص عبود لارے یا اللہ پدغی باراک خون دے مشکلات تکلیفات نا توسو تے یا اللہ دا علاقہ پا امن و امان اے اللہ دا غص قائم دائم پکلارے یا اللہ بدامنینا موسو تے
یا الله چې دا چا کوششینه وکړل دغه په ژوند کې برکتینه اوچاوي اے الله د هر چا اخلاص وپکې اے الله د دنیا د آخرت شګړې ور سره وکې یا الله دا نوای نسلم په دین باندې ښلای کې په دنیا باندې ښلای کې اے الله دا خالق د مستر کې چې ته دا علاقہ دا وطن پر روشن وي یا الله امیر د دغه چنوستی دا د امیر په ژوند کې انقلاب ذریعہ وګرځوي یا الله پاکا تر خروزی سے نه مشکلات نه موسته یا الله پاکا دا چې د چاپ کوری نه کې څه تکلیفات یا رفع دفع کې د انسانونو د شیطانونو د سر او د فساد نه موسته ربنا تقبل منا ہے